سلامونه کتونکو از گوهر مسجد په دې وخت د کامی وطن پټای مشر افتاب احمد خان شرپاو سره موجود یم دلته په دنن چې کوم سیاسي د ملک صورتحال دی یا د امنیت کوم حالات دي په دې باندې خبرې کوو افتاب خان شرپاو ډیره مننه د وخت را کولو دا اوس موجوده چې کوم سیاسي صورتحال دي څنګه د پخکاری نو سیاسي صورتحال خو فن دی اسم د ملک صورتحال چې معیشت خرابی او لاخنی او سره د دشرګردی غمی او سیاسی کشمکش می نو لازمی خبر را ده یو بل سره تړلی شي دې لحاظ سره اوس فلحال خو دا کوم حالات چې جوړ دي او خاص کر یو سیاسی پارټۍ او د هغه لیډر چې دی هغه خپل انا جوړه کړې ده او هغه دې ته نه ګوري چې د ملک صورتحال دپاره هغه صرف خپل مقصد دپاره داسې یو حالات جوړ کړي سیاسي کشمکش او د دې نتیجه چې ده نو هغه د ملک معیشت باندې مصرف کوږي او د توجه د هغه شیزونو نه چې کوم باندې توجه ورکول په کار دي مثلا لا اینډ آرډر باندې خاص کر دا دهشتګردی باندې هغه توجه هغه شانې مخکې نه ده ورکړل شوې اوس په کار دی چې په هغې باندې ورکړل شرپاو صاحب تاسو د معیشت او خاص کر د امنیت خبره وکړله په دې وخت تاسو هم د پی ډی ایم حصه یې د تیر حکومت خلاف چې کوم یو تحریک وچلېدو یو کوششونه وشول هغې کې تاسو هم وایي نو دا نن چې کوم حالات جوړ شوي دي په دې کې ستاسو اتحادي حکومت څه ګامونه پورته کوي ځکه چې اپوزیشن یا عمران خان په دې حکومت باندې تارونه لګوي چې که ترخهګري رالله خو د دوی د لاسه رالله دوی کنټرول کولی نه شي او معاشي بحران چې کوم دی هغه هم د دې حکومت د لاسه راغلی دی ټرریزم چې دی نو هغه په یو بټن دبول سره خو نه راشي د هغې څو وجوهات او که تاسو وګورئ نو د عمران خان په حکومت په وخت کې دا کوم هغوی سره چې مذاکرات دوی خو مخکې دا خیال و چې هلته د طالبانو حکومت راشي نو دلته به امنیت راشي ځکه چې هغه ټي ټي پي هلته دی هغوی به واپس راشي او مونږ به دلته په هغې کې بحال کړو خو هغه سلسله خو هغې طریقې سره ونه شوه او د هغې اثرات اوس په دې باندې په هغې سره هغوی چې دوی مخکې ورسره سیز فایر وکړو هغې نه پس هغه جنګمندي هم ختم شوه او هغوی هم هغه شانتې کاروي شروع کړه خو هغوی ته حوصله مې راشوه او د هغې نتیجه دا ده چې داسې واقعات وشو چې د هغې اوس د هغې دپاره یو داسې اوس طریقه کار به جوړول غواړي چې د دې سدې بابو شي پرون د وفاقي کابینې په غونډه کې وزیر اعظم شهباز شریف یو بیان ډېر زیات په میډیا باندې هم خپور شو او په هغې کې دا سوال ده اوچت کړی و چې دا ترخهګري یا ترخهګري له کومه راغله نو د یو وزیر اعظم دا سوال اوچتوي دا د ده بې بسي ده یا په دې باندې مخکې عمل یا ګامونه پورته کول د ده دپاره مشکل دي هغه خو خپل یو رای ورکړه نور به چونکې دا میټینګونه باندې دې باندې تفصیلي میټینګ به کېږي او د دې به پوره جایزه اخیستې کېږي چې دا څه ولې دا صورتحال داسې جوړ شو او زما په خیال پارلمان موضوع هغه دی ځای دی چې هلته په دې باندې خبرې وشي او د هغې دپاره یو بیا داسې یو منصوبه بندي وشي چې د دې روکتام وشي اخري پوښتنه کول غواړم د امنیت دپاره هغه به کوم بنیادي ګامونه وي چې واخیستل شي او په پاکستان کې یو مستقل امن پکې راشي ګوره دا ابل ورځې دا ډېرې ورځې چې مخکې واقعه وشوه ډېره سنګینه واقعه وه او ډېر خوفناکه واقعه وه موږ ټول پرې غمجن یو په هغې باندې نو هغې که تاسو ګورئ نو افغانې شروع شوې څوک وایي چې دا فلانی کړې دي څوک وایي فلانی کړې دي چا امریکې باندې الزام ولګاوه چا په بل چا ولګاوه سو پورې چې دا هغې صحیح معنو کې هغه نه شوې تحقیق نه شوې نو داسې الزامات زما په خیال مناسب نه دي دویم خبره دا چې لازمی خبره ده چې دې کې د ټولو دا سمره لا انفورسنګ ایجنسی دي د هغوی ټولو همکاري پکې پکار ده او دې کې خاص کر د انټیلیجنس ایجنسو یو لوی اهم کردار دی ځکه چې دې کې زیات انټیلیجنس بیسډ هغه چې دي په هغې باندې کار کیږي او پته لګي نو د هغې دپاره دلته نکټه جوړه شوې ده هغه اوسه پورې فعال نه ده
اغي اغف اغي فعال كل درجيدي او كيالتا طولو اجنسونا تياروش ترسى اغي خبروني هذا زان سر نساتي بلکه طول سر ده داغي اغا شير کی من بیا بدا کار کی گی و سر سی ٹی ڈی چکم دی اغا اغي لا اهميت ورکول اغوی چه صدوریاتی اغا پورا کول دا هم ضروری دا ور سره دا اپکس کمیٹه نو دا طول سلسله دا نیشنل اکشن پلان چه دی پاگه ما دی عملی طور ما دی عمل کول تا دیر ضروری دی بخنه غوارم دا با آخری سوال کم دیر ورزو کی دا باچا خان ولی خان با اڑا بندیو کنفرنس شویو دا اغی نیچوڑ دارا و تلو چی پختنو سیمو کیو زلبیا ترخ گری رازیات شوی دا با دی اڑا بندی تاسو سنظر لرائی نو دیکی خو سشک نیشتا خو منگا دیتا دی نظر سر گولو چی کنن دا پختنو پا سیمو مادران دا خوریدیشی دا مخیم کستاسو خیالی نو چی دا مخینه لیرون دا دیر لیڈران دا خیال چی دا یو علاقه تک محدود دی او اغا بیارو رو خور شو نو پا دی تا پا دی نکتا نظر سر قتل پکار دی چی دا یو قومی مسئله دا دا قوم مسئله دا او دی سر کو دا پا یو دا انسان کو پا یو لاس کم درد دی اغا محسوس کی که پٹول بدن کے نو آل تا کو دا مسئله دا نو دی ماندی پکار دادی چی طول توجه ورکی او زمونږ پښتنو وینه توی شوې ده ډېره وینه توی شوې ده قربانۍ ورکړې دي د هغې احترام او د هغې دپاره داسې اقدامات اخیستل او د نورو صوبو مشران هم په دې باندې دا نه ده چې بس دوی د خپل هغې کې پیبنې راشي او هلته دې یکجهته هم مظاهره وکړي ټول نو بیا به خلکو کې لږ هغه پیدا شي چې یاره مونږ سره دا ټول پاکستان خلک کې یو ګټه مزه راځي ډیره مننه.